السلام علیکم سنگ رونخی ابرار خان ما سلام قبل و منظور کے اور بدا زمن کا کور دے سیدا دے ابرار خان دی کور دے او دانن و تچ دے مگور و بن نو تی کم روتا تاسو کتی شے دو گور دل تم بدا کور کے او مکمل بار اور تاسو کتی شے بار مو بدا سیدا بالکل بڑے رکا پی سی واشوی دے پرون پرون مو بکما وا نن تاسو کتی شے نن گور نن مو د پرون نه زیاته ده او باقاعده کور ته را روانه ده راځي خټېټه مضبوط اوبه شورو ده تاسو ته ښکاري دا ګورئ تاسو دا کتی شي په ګیټ باندې ټېټې را روانې دي دا ګورئ په دې یو ګیټ باندې را ننوځي دا دی او په دغه دویم ګیټ باندې وځي په دویم ور باندې نو په دومره سې وادور مسلدار خپل رحم وکړي په موږ په ټول مسلمانانو باندې دا تاسو کتی شي پرون چې دوی به کمه وه او نن دا غین هم سیوا ده نو اوبو ته تاسو کتی شئ اوبه ډېره زیاته دي انتهایي سیوا ده دا ګورئ د ګرځېدو شان په کې نشته پریشي او نه په کې څوک پلی شي باقاعده په کې سړی سم را پرېوځي دومره قاعده شور کوي نو دا نننۍ ویډیو وه دا راته ټول نه ګورئ دا تاسو کتی شئ سیا خوا ته کې ټول مکمل اوبه دي دا په آرام دی تر د وینې هغه هم ډکې دوبونه دی خوا ته دا وګورئ دغه موبري دا دغه مخامخ په طرف باندې ټول اوبه را روانې ده موږ طرف ته صحیح ده خدې خوا ته وګورئ دغه اوبو ته وګورئ دومره شور کوي مننه تاسو وګورئ خدې خوا وګورئ کور ته سټې اټې روانې ده موږ کور ته دا وګورئ څه په کې ګرځېدي نه شي پرون نه په کې اوبه زیاته ده دا وګورئ نه بس دا وه نننۍ ویډیو چې زموږ کور ته اوبه ډېر کافي شروع دي دا وه نننۍ ویډیو نو مہربانی کی ہلکا کم کم جی اوپر آ روانی اللہ دے رحم کی اللہ دے دار چاہ مسئلے خل کی او اللہ دے پختل رحم کی اور ٹول مسلمان سچ اللہ پاک دوبو او درے